Assalamualaikum दोस्तों, शेयर लाइफ स्टार का प्रचार कर रहा हूँ यूट्यूब चैनल ने और तारीख से 26/2/2022 ऑपरेटिव की कुछ रिकॉर्ड बाजार दर और बाजार है और पकौड़ इधर है कि उसे का जो रिकॉर्ड इधर जो कुछ है जो तकरीबन 40 मिल बाजार दर पाए के कर देते ना उन्हें ना दुश्वारी की और बात मोटे मोटे दी उन्हें उन स्कूल तर ऑन दी ये नाम मकबल दी याद पके आगे दी का ना वही तो नाम दे दो बाजार जो आगे मखेल रहा او بس تو کو چوب کو بس دے دیر کو پپس کو مزید سو ویلے چھ پپس کے اور نوٹ بک انو نام نو سی بس چلا ہوتا نے مس نو سے او بس شیر لائف سٹار کا بستر کا بس تا پر اور دیر کی خدا عمر کرو نہ میں روڈ ٹوڑی جی کوٹ طرف تر اور روڈ دے کا ڈبل ایک ہی میں نے سنگل نو سے ڈبل تر خیال شے رہے جی پکو وزیر اعظم سے دور کے بدو افتتاح کی جی اللہ تک بات رہا گم بل بازار دے کوٹ دے نے کڑے نے او جی کمی دے والے گوری بس انشاءاللہ تعالی دا کوٹ دے گوڑی موڑی پہ کمی دے دور انشاءاللہ تعالی اور سب دوست شکورا امید ہے سر نے اگر کٹوئی ہم شروع دے دائی دے دا روڈ لوئی ہے جی وہ دا آگا پہ کسو بین سمسی دے پہ کی شروع دی دا سید اخلے جی لے لڑم مدے کے وقت دی دا شوری دی وہ کسے دی بارال جس دی مینے مینے والا ہوں نمید پہ کے کوڑ ہے تو کم دا پاٹو شروع جی جو دا آگا جب پائی بس ہم نے ڈبل ریکوائرڈ بازار دے جلوان مرکان دلوچے بازار دے ہاں دو منی ٹنگو نا مشہور دی ہاں پاجی نے مجھے یا خبر ہے کو کوا کنا نہ تا ہو خبر ہے گا تو ہے موسم کے بیٹے ڈرے کنا لو تھوڑا تر پتہ بازار دے او دی کوارٹ کو دل ورتا دے کنے سوجے گاڑی کروانو دا منی ٹنگو نا مشہور دی بس دو جوڑ کری دو دی کوٹ مشہور ملیٹنگ گونے دی
خدای آباده دی کوم بار چې کوم خاله کورونه کې اوسې خدای دې بزرګې دی خو بس دې شرم تعالی بس نن موږه پروګرام اخیسته او د دې مې اخیسته او خو به دی چله چې څه به دې پله راشي او څه به دې پله دوکانونه پرې پکې په لارو ګوجرې شي دي ښه خدای آبادي ده لحاظه خو چې کومې دی شنه پکې راوتلې کوید مې ده دا خو ما نمیده دیم بخیرم خوالگوانو در آخر رو کنم باشو او در جل نجه دیده مقصد در جه خوالگوانو در آخر بزدان لوه بازار ده دو اکنون دکوارد مرگری یوتیوب کنه رو سیسکریب کنه اخفال بازار مزه واله او این شلاله تعالی کوشش میمیده همیچه می صفال در تغادیر کنه بازار لوی ده ها لوی بازار اونو میده؟ نه پتمیر جنگه کنم بعد این چلا داره پا مخ که منور ویرسو میره مینوال و بوره ما بس یکون دیده آقا و موزه تا دست رو دیر کنید تا سیتا یاد میرنه دیرش یکو بر بازار و بس این چلا و تالا ما و خوره همه روانی پا مخ که دیر اسماعیل خان دستو اونن میدر اسماعیل خان مزا واله بس این چلا و تالا دانن وشی کن مرگری دی؟ کوارد ته بس هده امریکان در مشهور دی دو خالقو و خالق دی تبدیق مرکز تا سی و کس چلنه اللہ دی ایدگاه مو جنازگاه و ایدگاه خان ال سید مجد و بجدا استنا بوش بخش جرون باز بوره در صاحب مرد که در صاحب شهر کوه و خوش کوشید داره این موزگاه تا نمیده بید روانه دیر که بس مقصد داره چه حساب بود و من روید دمیده بید چه بوش نمیده بیدیر که در صاحب شهر کوه و کومنت باشنی که و در تاسه در پاره بوده که شالله تعالی بید روانه مرده رو بستا فستا دیر که و بس این شالله تعالی بس اخیری در سکون در تیم بوره که دول کنه ده ختمه دو و بس این جادت بره ناخر و بس مشال آباد آباسه آتر مورا باده میدان سال نده کن چه مدام دیره که جیمون رو تیز بدنا و بس حبر داده چه این سال ایرتیم مطابق تاسه بیا راپورت داده و بوده باید به دوگان خداسته در چرا بوده خیلی پا میده محبت و گره پا خلیس و در لایک برکه
شرکوی هر سو بود که کنید آوان استایم و اگر کرد هستم بده بروز هم بیست هست او و دوست جداد با سمیر که او بس بخوال هم بادو بسید انشالله و تعالی بیا بودن تنه پا بل پروگرام واسم بسلام.